بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، د رازار آفیشل پښتو شاعرۍ د چینل نه سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو ملګرو، د معاشرتي اثر نفوذ او مهنت مشقت په حقله د یو معاشري خلک درې ټولګي ګڼلی شي. اول مشران چې هغو ته د یو قام تجربه ویلی شي. دویم ځوانان چې هغه د قام قبیلې مټې او قوت ګڼلی شي. دریم ماشومان څوک چې د راتلونکي زمانې دپاره امید او د سرمایې حیثیت لري. دا ټول په خپل ځای کې ډیر اهم دي او د ټولو په سر د خپل نو درنې ذمهوارۍ دي او په یو فطري ترتیب یو ټولګی د مخکې خلکو نه ذمهوارۍ ترلاسه کوي او راتلونکي خلکو ته سپاري او دغسې معاشره مخ په وړاندې روانه وي. خو ملګرو، په تیرو دریو څلورو کالو کې چې د ټکنالوژي د مخه زمانه په کوم ډګر پریوتې ده، هغه نه صرف د معاشرې په خط و خال کې ډیر واضح فرق راوستی دی، بلکې په انفرادي توګه مذکوره درې واړه ټولګي د یو بل نه داسې جدا کړي دي چې هډو د سمون دره کې نه ښکاري. مشران او د هغو تجربه نوي نسل ته قبلول ورو ورو ګرانېږي، بلکې داسې ښکاري چې ناقابل قبول شوه. ځوانان د میډیا او ټکنالوژي د منفي استعمال په وجه یو داسې کوټنۍ ته لاړل چې مشرانو ته حد درجه بې حیا ښکاري او حق خبره ده چې شلیدلی جینس او پیچکه ګیره فکري بې حیایي نه ده، نور څه ده. ټیک ټاک زموږ ځوانان داسې اخلاقي خیراتیان کړل چې د لایک او فالو سوالګري جوړ شو. فیسبوک د ځوانانو سره هغه سلوک کوي کوم چې فرعون د بني اسرائیل سره کړی و او دا لاسکه اوس هارپ ټکنالوژي 7D او پروجیکټ بلو بیم 3 په راتلونکي وخت کې د ایمان سره سره نوم هم اغستو والا دی. داسې ښکاري چې مرض ناسور شو او د ناسور علاج خو سکه ځوانان راته د زومبي پشان زانګي او د ګلوبل بېغیرتۍ له کبله د هندوستان او پاکستان کرښې هم رانیکړي. که دا حال وي نو د پاکستان نظریاتي اساس خو پرېږده، جغرافیایي کلتور یې هم مړنګ کیږي. دریم ټولګه د ماشومانو او د تضاداتو داسې په ضد کې ده چې اوري یو څو او ویني بل څه. دا ټیک ده چې دوی به په ټکنالوژي کې د موجوده نسل نه ډېر مخکې لاړ شي، خو د دې ځمکې او خاورې سره یې څه تعلق نه پاتې کېږي او لکه د پارامي چرګوړو به د لیبارټرۍ په خوراک لوی شي، نه به یې په اخلاقي رویو د تهذیب روک ټوک پاتې شي او نه به یې څه قومي مفاد. ګرانو ملګرو، خبره اوږده شوه، خو لازمه خبره ده چې تر څو کېږي زه د خپلې حصې اواز پورته کړم. زما د ټولې خبرې بنیادي نقطه دا ده چې د نوې زمانې ایجاداتو نه خلاصې نشته، خو غلامي هم نه ده پکار. د میډیا او ټکنالوژي دا ټول لوښي د انسانیت غلامان دي، نه چې حکیمان. لازمه خبره دا ده چې د دې نه د انسانیت د خدمت کار واخیستی شي، نه چې دا خپل رهبران جوړ کړی شي او چې په کومه مخه بیا یې په هغې ورسره روان شي. ګرانو ملګرو، زما د دې خبرو مطلب هرگز مایوسي خورول نه دي، بلکې د تاوان هغه احساس پیدا کول دي کوم چې د دې درېواړو ټولګو ته د فکر دعوت ورکوي او کېدای شي چې څوک خو د خپلې ذمهوارۍ د مخې کم از کم په خپل ځان او خپل کور کې د دې سیلاب مخې ته ودرېږي، کنه ډېر په غیر محسوس طور زموږ د نوجوانانو عادتونه او د ماشومانو رویې ټیک ټاک، لایکي او د یوټیوب د تعلیماتو نه جوړیږي. او اوس د کرونا دې تعطل خو د سوشل میډیا ګیدړانو ته غوا حلاله کړې ده. که موږ دا بلا نن کنټرول نه کړه نو یو داسې نسل به رالوی شي چې هغه نه به ځان پیژني، نه دین ایمان او نه مور و پلار. خدای دې نه کړي چې نن څنګه د نړۍ خلکو ته د ارګینیک خوراک اهمیت ښکاره شو، خو حصول یې ډېر ګران شو. دغسې به د ارګینیک ژوند او ارګینیک اقدارو ته کړیږي او هیڅ به کولی نه شي. د یو آزاد نظم ستاسو په حضور کې پیش کوم چې د دې عنوان دی زلمو ته غږ. ای باتور غوندې زلمیه،
اے باتور غوندې زلمیا، اے د قام د مټو زورا، د ملت د سترګو تورا، د سبا د زړه ټکورا، ته د شپې په تاریکو کې، د آسمان په بلندو کې، د سپوږمۍ په پلوشو کې څه بې غمه تماشه کړې، تش د ستورو ننداره کړې. نه د خپل زړګی ایره کړو، نه د بل زړه په پاره کې. ته باتور په خپله ښکار شوې، د اسمانه راګزار شوې. اوس د خپو لاندې چقېږي، فنا کېږي. او دا دستور د زمانې دی او د تقدیر دغه رواج دی چې قومونه په زوال شي نو پایمال شي. خو ته خوشبختی، خوش نصیبه، فطرت ستا غلطی معاف کړي. د ابدال په ننګ مړانو، د خالد په دعاګانو. اوس هم وخت شته، ځان خبر کړه. ته انسان او مسلمان، ته اوچتې، ته آسماني، ته پخپله یو میدان او هم ته مرد میدان. بس یو څړیکه د ځیګر شه، بس یو څړیکه د ځیګر شه، یو کریکه د سحر شه. بس یو زیری د بدلون شه، انګازه د سباون شه. ای زما د قام زلمیه که ته ویښ شوې، ای زما د قام زلمیه که ته ویښ شوې، او د بخت د دې ملت پر بیدار شي.